دا د پکتیکا ولایت د وړ ممی ولسوالی ده چې د تیرو دوو لسیزو جګړو له امله یې اوسیدونکي د ژوند له لومړنیو اسانتیاو هم بې برخې وو. که څه هم د دغې ولسوالۍ اوسیدونکو اوس د آرام ساه اخیستې، خو د نورو ستونزو تر څنګ لا هم روغتیایي خدمتونه ورته په نشت حساب دي. روډ غواړو، اسپتال غواړو، بندونه غواړو چې راته ویتړي. د وړ ممی ځایي چارواکي هم نفوسو ته په کتو په روغتیا برخه کې شته امکانات کافي نه بولي او وایي د خلکو یادې ستونزې یې له مرکزي مسؤلینو سره هم شریکې کړې دي. صحت په برخه کې موږ ډېرې ستونزې لرو، یقینا ډېر مشکلات لرو، نو له هغو ستونزو سره مخامخ یو. په همدې حال کې بیا د پکتیکا مسؤلین د ځایي خلکو ستونزې نه ردوي، خو وایي چې له تیرو څو میاشتو راهیسې د وړ ممی په ګډون ځینو لرې پرتو ولسوالیو ته په روغتیا برخه کې ځانګړې پاملرنه شوې ده. صحت په بخش کې موږ له په وار وار باندې د موسساتو سره مجلسونه کړي دي، خبرې هم کړي دي. هلته موس لله الحمد بعضې کلینیکونه انتقال شوي دي چې هغه فعاله شوي دي او په کارو باندې بوختي. وړ ممی، تروي، وازې، خوا او خوشامن د پکتیکا ولایت هغه ولسوالۍ دي چې ځایي خلک یې د روغتیا تر څنګ پوهنې او مخابراتي خدمتونو ته هم د پام وړ لاسرسی نه لري.